په اولاد آدم کې داسې خلق هم پیدا شوي دي چې دنیا به حیرانوله. شاه ولی الله صاحب ته یو پادری راغی د لندن نه. پادری د انګریزانو مولا ته وی، ورته وی چې یو سوال دی. وی سوال مې دا دی چې ستاسو په قرآن کې راځي. د انګریزانو مولا شاه ولی الله ته وی چې ستاسو په قرآن کې راځي چې وجیها فی الدنیا والآخرہ، وجیها فی الدنیا والآخرہ. د عیسی علیہ السلام متعلق خدای پاک وی چې وجیها فی الدنیا والآخرہ. د ډیر لوی عزت مالک عیسی علیہ السلام په دنیا او په آخرت. دا قسم الفاظ الله په قرآن کې ستاسو د پیغمبر متعلق نه دی ویلي، او زمونږ د عیسی متعلق الله دا الفاظ ویلي. دا د پادری سوال دی. په دې سوال پوه شوئ چې وجیهم فی الدنیا والآخرہ، او د رسول الله صلی الله علیه وسلم متعلق دا قسم الفاظ نشته. شاه ولی الله ته اوس ګوره. شاه ولی الله ورته وایي چې همداسې الفاظ که په قرآن کې د بل پیغمبر متعلق ونو بیا ویل ووایه. وی الله وی وکان عند الله وجیها، وکان عند الله وجیها. د موسی علیه السلام متعلق الله فرمایي چې وکان عند الله وجیها. د الله په نیز باندې موسی د ډېر لوی وجاهت او د شان مالک. نو وجیها فی الدنیا والآخرہ یوازې د عیسی خصوصیت پاتې نه شو، بلکې داسې الفاظ الله د موسی متعلق هم ویلي. نو قاعده ماته شوه. پادری اریان شو. وی پادری صاحب اوس وجه واوره. وجیها فی الدنیا والآخرہ الله پاک د عیسی علیہ السلام صفائی ولی کړې ده؟ ذکر کړی ده چې د عیسی علیہ السلام په مور باندې الزام لګېدلې و چې دا عیسی تا د کوم ځای نه بې پلاره راوړې دی. نو الله یې صفائی وکړه چې وجیها فی الدنیا والآخرہ. د موسی علیہ السلام متعلق دا صفائی الله ذکر کړې ده چې قوم په الزام لګولو چې دې مونږ سره بربند ولی نه لامبي، ځکه چې دته څه بیماری لګېدلې ده. نو الله یې صفائی وکړه چې وکانه عند الله. زمونږ د پیغمبر متعلق الله صفائی ځکه نه ده کړې چې په عمر کې په دسې الزام نه دی لګېدلی. نو الله یې صفائی څه دپاره وکړي؟ دا د شاه ولی الله خبره. پادری حق بک شو او په میدان کې وی چې لا اله الا الله محمد رسول الله. خو شاه ولی الله د څومره لوی شان خاوندو په لاره یو ورځ روان دی. نو یو نری لاره راله چې سپی پې را روانو. سپی پې را روانو. نو شاه ولی الله صاحب هغه سپي ته وایي چې ته د اوبو طرف ته شه چې زه په دې لاره تیر شم. سپي ورته ویل ولې ولی زه پلی ته اوبو ته شم او ته په وچه لار تیر شه؟ ولې ویل ته خو سپی هسې هم پلیتې، نو زما جامې پلیتېږي بیا. نو سپی ورته وایي چې سا صاحب زه به د څښا اوبو کې تیر شم او ته په وچه لار تیر شه. خو که د تکبر په اوبو ګنده شوې نو تر هغې والله که پاک شي چې تر څو جهنم ته نه یې تللی. سپی ورته وایي. شاه صاحب چې د سپي دا خبره واورېده نو بې اختیاره پاسخا اوبو کې روان شو او سپي ته یې چې ته په دې وچه لار تېر شه. د لندن پادریان به راتله ستا په دې ځای کې یو میاں غلام جیلانی صاحب تېر شوی دی. په دې آسیا مالت کې د نن نه یو نیم سو کال وړاندې درس کولو طالبانو ته یو انګریز راغی. میاں صاحب چرته دی وی دا وی جیو مسئلے پختنه کو
وکینه چې زه درس نه اوسګار شم بیا به خبرې کوم چې درس نه اوسګار شو نو پادری راوغوښتو ویل وایه اوس پادری ورته وایي چې مولانا صاحب دا یو سړی په لاره روان دی مخکې چې ځینو لارې دوه شوې اوس دی دا نه پوهېږي چې زه په دې لار به زما خپل ځای ته برسم او که په دې لار به زما خپل ځای ته برسم هیر شو دغه ځای کې یو اوده سړی پروت دی او یو ویښې سر ته ناست دی نو دا چانه چې لار خطا شوې ده دا سړی به دې اوده نه تپوس کوي او که دې ویښ نه به تپوس کوي غلام جیلانی صاحب رحمت الله علیه ورته وویل چې دې اوده نه به تپوس کوي وی چې ولې ویښ ناست دی هغه تپوس نه کوي اوده به راپاسوي د خوبه دا خو ګناه ده میا صاحب ورته وویل چې خبره دا ده چې دې ویښ نه هم لار غلطه شوې ده دا دوه لارې چې دي خو دې اوده ته په انتظار کې ناست دی ځکه چې د خوبه پاسول ښه کار نه دی نو ده ته په انتظار کې ناست دی چې که دی راپاسي نو ما ته به لار برابر کړي دا ویښ هم د دې اوده په انتظار کې ناست دی په دې پوه شو که میا صاحب ویلی وی چې دې ویښ نه به تپوس کوي نو پادری به ویلی چې عیسی علیه السلام خو ژوندی دی په آسمانونو کې ناست دی تاسو ژوندي پسې نه ځئ او رسول الله صلی الله علیه السلام په مثال د اوده دی هغه پسې روان یې پادری به پې دا سوال کړی وی نو میا صاحب ورته ویل نه هغه ویښ چې دی هم د دې اوده په انتظار کې ناست چې دی راویښ شي نو زه به د آسمان نه راکوزېږم او قیامت به برپا کېږي پادری عمل ته په جومات کې وویل چې لا اله الا الله محمد رسول اوس مونږ په پا پاکستان کې په پا کټه سر اورېدلي چېرته چې ګورې د سړي زوی به په نظر کې درته نه ښکاري چېرته چې په څو ورځونه خلق دغه و چې د لندن انګریزان به ورته راغله او په یو ټکي کې به په اسلام راوړو تاسو هم خلق یې او تاسو هم بني ادم یې نن څو ورځې وشوې چې د پاکستان اخبارات یو فوټو شایع کوي د بار ملکونو اسلامي ملکونو نه جنکۍ راغلي دي او د پاکستان جنکۍ ورسره ملګري دي او د حاکي میچ دی په اسلام آباد کې څو ورځې وشوې یاره دا به منئ چې زه دومره ګرځم راګرځم که نه د یو زن طلاق نه ما وانه اورېده چې مولانا صاحب دا خو هم دا سال جوړ دی په دې پاکستان کې یو زن طلاق راته ونه وي دا وایي چې چینی ګران شو اوړه چینی یولس سوه روپۍ بوره شوه الحمدلله وایي ټول الحمدلله ډېر شکر د غوړو ټیم هم زر روپو ټیم ته ور روان دی الحمدلله څه به ګټېدی دی د سرې شونډې نری غاړې ته اوړه دې وګوره کم ځای ته روان دي بجلی دې وګوره سوی ګیس دې وګوره پټرول دې وګوره بجټ لا نه دی راغلی پټرول یې ګران کړ بجټ نشته او چینی ګرانه کړه د هندوستان چینی په زر روپۍ بوره ده او د پاکستان په یولس سوه روپۍ بوره ده چې زما ملک پیدا کوي یا په یولس سوه ده او چې د هندو د غلو پیداوار راځي یا په زر روپۍ بوره ده ډېر خوند یې کړی دی او ډېره مزه یې کړې ده ما ته څوک وایي چې یاره جی دا ګرانه مال ګرانه څه کوي خو د لوږې به مړ کېږو که نه مړ دي شو په کوم ملک چې د دین دا حال وي چې د پاکستان الکان چې کرکټ کوي الکان اے په غبرګو سترګو ړانده شي اے د پاکستان د قومي اسمبلۍ ممبرانو تاسو خدای هلاک کا چې هلاک شي تاسو خدای هلاک کا اللام په فالج والے کا په اسمبلی کې
چې په کټ کې مرو باسي تاسو خدای هلاک کا چې هلاک شي په خبر ګوڑاند شي نو دومره فکر در سره نشتا چې دا غریبان به څه کوي دا به څه کوي هغه غریبان داسې دي ډمزامن دي چې والله کا پروا نشته په ما تیریږي نن هم راباندې دوه سوه هلکان تېر شو د دوه دوه سوه روپو د ګلونو دغه یې په اخبار کې تړلې ده اوس زما وس چې ورسي زما وس وایي په کابل کې د طالبانو حکومت راغی مال ما ته پته ده کابل کې د طالبانو حکومت نه وای راغلی سوچه سمجسکیم سره په دې چل مولیان ختموي مولیان ډېر شوي دي په پاکستان کې مدرسې ډېرې دي مولیان پکې ډېر پیدا کیږي واحد نوم د الله اکبر دی چې امریکا ته یریږي او د اسلام دی چې امریکا ته یریږي په دې چل مولیان ختموي نتیجه به درته ښیم او انجام به درته ښیم او که رښتیا راغلی مونږ ته خو پته نه لګي نو الله دې دلیم لږ راوږده کینو که خبره رښتیا وي نو زمونږ به دواړه لاسه ورته سلام دی خدای دې دې خوا مخه کړي هو وی من از بیگانگا هرگز ننالم من از بیگانگا هرگز ننالم که با من هر چی کرداش نا کرد وی زد بلچا دلا سا نجاڑم ما سر چی سکی خپلش نائرا سر کئی خدای قسم په اسلامی ملکونو کې چې څومره لوبې کوي نو امریکا یې کوي او مسلمان دا غیغ خرید شده تطوان دی عرب پاکستان صدر و وزیر اعظم چی راشی لار شی سا چلو کی زا چالکو ما نو پا دی آسیا مالت که دی سکانو یو گوردوارا وا سا شیو گوردوارا وا دی سکانو دی عبادت زیو نو دا سکنه براوانی وی سکنه سار وقتی دا سی براوانی وی نو به کتھے چلیے نو ورتبے وچ متھا ٹیکن چلیاں متھا ٹیکن چلیاں سکھ تے پختنوں کا کدھر جانے وے وے متھا ٹیکن جانا سجدی لگول لازم خز او نربا گوردوارے تراغ د جوگا سنگھ گوردوارا وا او پاگی کی د گرو نانک کتاب گرن پروتو نو اغا گرن تب سکانو خزو او سیکانو سړو سجده وکړه دا دغه عبادت و نو سیک بوي چې مته ټیکن جانا او سیکړې بوي چې مته ټیکن چلیا نو نن زمونږه ګوردوارا چې دا اغا امریکا دا کم وزیر اعظم چې جوړ شي نو مته ټیکن لاړ شي تندیا ورته ولګي او ورته وایي چې خدای دې په نیک کرا مدد کا کلکټن ازن طلاقه او دا زمون جنایم تلی و دیم ور تا سجده اولا گولا چه خدای دی پنی کرامدت که کلکتنا تاسو خیال را لی دری سوکالا چه پیرنگی حکومت پا پاکستان کولو نو زمون دا مت حتی کن زی چه او دا لندنو او او زمون دا مت حتی کن زی چه دی اغا امریکا دا او بیلا خبر را چه تاسو دا گوگوشتو زامن یه پا خبر را نپوی گئی او پتا در تنه لگی چه مطح تکن ستا ہوئیو جوگا سنگ ستا ہوئیو گرند ستا ہوئیو پدی والا کپ ہوئی گئی اگه دغه خبر ده مر ربو کا پا قبر کی تی ملیکی تا پوسو کو وی من ربو کا وی نا وی من ربو کا وی جو کا غلی چه رب رب که یو قط مرائی بنی وگی ما تا سوچ خیال را ده قط مرائی بنی وگی ما تا سو آگئی اور سڑے ہم پخپل رنگ کے دوکا کئی اور سڑے دا لیڈران ہم قسم پخدے چھ پخپل رنگ کے دوکا کئی زم پخپل رنگ کے دوکا کوم دا دے اسلام نم چھ در تعلیمہ دا زما دکانداری دا پا دے روٹھے پیدا کوم دا ہم پخپل رنگ کے دوکا کئی چا پا روٹی کپڑے مکان دوکا کڑی ہوئی چا پا امارا عظم غربت کا خاتمہ چاپ دے دھوکا کڑی ہوئی چاپ کمیونزم دھوکا کولے چاپ کمیونسٹے دھوکا کولے چال عمر
پنزوس کالا دھوکا شو قوم تر ننه د سړی زوی نشو کوریا تا نرستو آزاد شوی دی دم خوز دکی کنا خدای مرکا چه ورکشی پا خبر نپویگی چه دیده نباروزی زخو در تگورم دا چه زنبای زنبای بکی گی یار خمونزر شو پا خبر والله که پویگی کوریا تو گورا تا نرستو آزاد شوی دی نن کوریا د جاپان سره د تجارت په منډی کې مقابله کوي تا نرستو آزاد شوی چین تا نرستو آزاد شوی دی نن هغه چین نه امریکا او برطانیه یریږي تا نرستو هغه چین نن راځي ستا په ملک کې ټیکې علی او سرکونه درته جړوي کوي که نه کوي دا ستا سنډاګان څه کوي ستا د سنډاګانو ښځې ټوله شپه په آرمي سټیډیم کې امبر سرای میخي دي سنډاګان لټوي او سنډاګانو پسې ګرځي په آرمي سټیډیم کې لونه په اسلام آباد کې کرکټ میچ کوي واورا الګ چې کرکټ کوي پتلونې اغوستې اوس چې مونځو کوي راشي چې درته یې فوټوانو ښیم جنائی چی اکی میچ کئی نو انڈرویئر اغوستی انڈرویئر پی جنی اغوستی دی دیسا ای پروردگار دی پاکستان دا سی سرد از مکی اوچت کی او پا سمندر کی دی ورواچی د دې ملک وجود لعنت دی وجود د دې ملک وجود لعنت دی انډرویئر یې اچولی دی بالکل کمپلیټ بربنډا او دا کی میچ کوي او بیا چې څه وخت یا چلانګ لګاوئ لکه د مارغه غوندې داسې لاړه شي او چینګه وینګه پرېوځي او دنیا په اسلام آباد شریف کې تماچه کوي ادریس علیہ السلام ډیر عظیم او جلیل القدر پیغمبرو قرآن کریم کې دا غ ذکر هم الله جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ته کړی دی وذکر فی الکتاب ادریس انه کان صدیقا نبیا ورفعناه مکانا علیا حضرات مفسرین فرمائی چه د دې معنی دادا چه وذکر فی الکتاب ادریس په کتاب کې د ادریس علیہ السلام حال وګورا انه کان صدیقا نبیا دا ډیر لوی صادق پیغمبر و ورفعناه مکانا علیا او دے ما اوچت کرے او مکان عالی تا علماء لکی چھ دے مکان عالی نا مراد چھے دے فرمائی چھ دے اورزے اللہ پاک تا دا التجا اکڑا چھ یا اللہ دا سکرات دا موت چھ دی دا ڈیر سخت خدا پاک دا ما تا اوخایا سکرات د موت دیتا وی چه سڑی نا ساوزی نو آغا دا زنکدن سختو تا پا عربی کے سکرات د موت وی دینا سخت شے پا دنیا کے بل نشت سد پارا دا گورے وی اللہ دے دا پارا گور ما چه ستا خوف میں پزڑ کے زیاد شی نو سکرات د موت پر آوستا مڑے کا بیا جواندے کا بیا ورتا فرمائی چی یا اللہ اس دنیک عمل نباد سڑے تا جنت تا لے گئے با نما تا خدا جنتم لگ پا جواندو خواہ جبرائیل علیہ السلام تا اللہ او فرمائیل چرائے والا جبرائیل اچھت کو جنت تا بوت لو چی جنت تا بوت لو دنن لارو
ودا جنت ته وی ګوره بیا روزه دې چې جنت تننه وته بیا راوته نه جبرائیل علیہ السلام ورته فرمایل چې روزه کنه هغه ورته ما سره باسو کا کپڑ دې کما خو او بزمو کپڑ نشمنو نه درځو جبرائیل علیہ السلام الله ته وی چې الله دا سوي وو کا ور سره باس نو جبرائیل علیہ السلام ورته وی چې په صد دلیل نه روزه وی پدی نه دروزه ما چې الله وی چې وما هم بمخرجین عنها زه چې یو ځل جنت ته سوکنه نه باسم نو بیا به ته سوکنه شي ویسته او ته ما ته وی چې تروزه وجه وایا الله ته وی چې یا الله دې خدا وی نو ورته وجه وایا ما سره څه وجه ده چې تا ویلی دي چې زه یو ځل جنت ته سوکنه نه باسم بیا به ته سوکنه شي رئیسته په دغه وجه باندې ادریس علیه السلام عمر له په جنت کې پاتې شو تاسو خیال دار نو یو پیغمبر په اولاد آدم کې هغه وخت کې دا هم تیر شوی چې دا په ژوند جنت ته الله پاک بوتلی عزیزانو دا د اولاد آدم حالو چې کوم ما څو جمعې ستاسو په مخ کې عرض کو بیا په دې اولاد آدم کې دومره لوی لوی خلق تیر شوي دي چې عقل به دې ورته وخوځي دا بیان به جاری وي کافی مودې پورې د انبیاو بیانونه نن پکې لږ یو ایمرجنسی ده نن سلور سوا کال مخکې شاه ولی الله محدث دهلوی رحمت الله علیه په دلی کې تیر شوی تاسو لږ دې ته خیال وکړئ چې تاسو هم بني ادم یی دا اودس د فرضو قدر نه چاته پوسو کو تاسو لنه درځي کدا فرض د نوم معنا در نه چا پښتنه وکړه تاسو لنه درځي دې ته د میراث په کتابونو کې رؤوس اعتباریه وایي روس اعتباریہ دیتا ہوئی چھ سروی او مطلب ہی نہیں نو دے وقت کے دا قوم چھ دے روس اعتباریہ دے پیس نہ پوئی دے دین پا میدان کی پیس نہ پوئی گی پا نور ہر قسم گن کا پائے باندھے پوئی گی پا ہر شرارت پوئی گی پا ہر شیطانت پوئی گی لیکن باب دے دین تے چراوالی بیا پا اس نہ پوئی لکه تیره جمعه یو بوډا ما نه تپوسو کوی چې د آدم علیه السلام د نکاح مې ډېرو مولیانو نه پوښتنه وکړه چاته پته نشته مال ګرځه ورپسې ګرځه کوم ځای لوی شوی عمر دې کوم ځای تیر کړی ته تر اوسه پورې په دې 16-15 باندې پوه نه شو وایي چې مولیان راته نه ښیي مال چې مولیانه تا پوښتنه نه ده کړې وکړئ نه ښیي درته خښته راواله په دا مزغوی ولهه